Traca é o Carandulho Bachusco. دا لیمبوان به واپس کور ته وړئ که څنګه چل راکئ چې دې کې دې اونه چوړ کړو چې دا لټ پریشر مې ځای ته شي ولا لا عجیبه خبره کې دا خو مونږ خټکي راوړي دي چې رستوږي شو بیا به خورو و مسلمانانو وایې نه ده وامه که تاسو لیمبوانې خري وختي نه وته ډېر په سور کې ګورم را ګورم لا لا دا هر څه نه لبې جوړې شوې نو یو کال زموږ په دې میله کې خټکي شي وو ته یقین وکړه خټکۍ ما کټکو ته مانه ته چاقو پرېوته خټکۍ مونږ خلاص کړو خو چاقو پکې مونږ پیدا نه کړو یار بالکل من موري زخ پیله درما د ګلوسو د ټینګش زمنګ خپل په خوا بچ غنم کې دې ترې شری خو وین کلی کې نو بای په غویان به مونږ غوبل کولې یو کال غنم شویو چې غوبل شنو ته یقین وکړه چې بای یو غوې پکې روک شو مونږ په یو په بل ګرځیدو بای غوې هم کا تا غوې پیدا نشو اخر لم صبر کو بوس یو خوا دانې بل خوا دانې کور تراله بای غوې پتاونه لګیدا بیا یو ورځ هم چاچی د اک دانو د وړونه روټۍ پخولې دان غریب په غاړه ناستو د ماغه وړونه بای بیا غویې را یا چې پیکر کې لړم چې او هو غویې چې بچا تا تلې ا دې کې سکه دل چې بای په تباخي روټۍ او پړسې دا چې ډش بای د غویې تی روته انګ مې مونږ ور پسې کوم ځای ګرځې دو ګور غویې کوم ځای ناستو کڅوک پکې سوي نو نه نه اولې به دا مونږ ځان سره په خپل او کړې کوونه اول به ما دا خوله وو دیکھ اڑو چھ کھٹا کی تا چاقو پڑے ہوتے ہوں